دا سیکشن تیارو پاپولر ریسیپیز چې کوم سیکشن دی دا یو تیارو نو لاړ به شو HTML ته دې ته به بیا تاسو کمنټس لیکئ او برابروئ به ټیک شو دا کانټینر دی ټیک په دې پسې به زه یو بل سیکشن کولاو کړم او دې ته به زه نوم ورکړم پاپولر سیکشن په دې سیکشن کې چې دي دا کوم پاپولر ریسیپیز چې دي دقه دی نو داسې نوم ول ورکړو چې انډیکیشن یې ماته بیا پته لګي چې دا کوم سیکشن دی په دې کې به زه د ټول اول کانټینر کلاس واخلم کانټینر کلاس مې واخیستو نو په دې کې چې بیا کوم آیټم راځي هغه په سنټر کې اوس پسې بل دا کار وکړو چې کانټینر کلاس پسې بیا دننه 1 2 3 4 کالمز دي ټیک شو دا موږ کوو په فلیکس باندې نو زه به یو کلاس واخلم دلته کې چې د هغې پیرنټ به زه کړم فلیکس ټیک شو نو د دې دا څنګه چې موږ دلته کې کړو یو پیرنټ کلاس واخیستو هغې ته موږ پراپرټي اپلای کړو ډسپلی فلیکس او بیا د هغې چایلډ څونه آیټمز چې دا چایلډ آیټم یو دا ډیو و دا دوه ډیو بیا داسې ټریټ کېدل د هغه فلیکس آیټمز نو دغه شان زه به هم دا څلور کم کالم چې دا به زه په یو مین ډیو کې بند کړم او هغې ته به ډسپلی فلیکس واخلم نو زه به دکې یو ډیو واخلم او هغې ته به ډي فلیکس کلاس اپلای کړم ډي فلیکس کلاس چې دی زه ورله هر څه نوم ورکولی شم خو ډي فلیکس ما ځکه ورکړو چې ما ته پته لګي ډسپلی فلیکس او بیا زه وروسته په دې باندې سټایل اپلای کوم به او ډسپلی به دې فلیکس کوم ټیک نو په دې فلیکس کې دننه چې دی اولنی سیکشن دا دی څلور کالمز دي نو زه به ورله هغه شان سیم نیم ورکړم دلته کې ما دې له هغه کلاس ورکړی دی کالم 1 او 4 ټیک شو کالم 1 او 4 به زه دې له نوم ورکړم چې ما ته پته لګي مطلب چې دا څلور کالمز والا دغه تیاروم زه نو په دې کې به زه کالم 1 او 4 څلور واخلم ډیو او دې ته به زه اپلای کړم کالم 1 هاف 4 ټیک شو په دې کې به دننه څلور کالم راشي څلور کالمز راخلو کالم 1 او 4 که دې زه اوس ډسپلی کړم څلور آیټم دغه شان شو کېږي ټیک شوه اوس به زه د دې سټایل نوم ورکړم دا کم کلاس چې دی ډي فلیکس دا دی پیرنټ کلاس دی دا به زه فلیکس کړم نو چې دا زه فلیکس کړم د دې دا څونه چارټ کلاس چې دی څلور ډیو دا به ایز ا فلیکس دغه کانسیډر شي فلیکس آیټم نو ډي فلیکس کلاس ته به زه وایم چې ډسپلی فلیکس او بای ډیفالټ موږ ویلي چې فلیکس چې موږ په دې باندې اپلای کړو نو دی په رو آرډر کې شو کېږي نو په یو رو کې دا شو کړی ټیک شوه اوس به زه دې ته دا ویم چې دا څلور واړه دي یو شانتي ځای ونیسي ټیک شوه ټیک شوه نو دې دپاره زه داسې کار کوم اګزامپل صحیح پوه کولو لپاره په ټولو کې زه مختلف ټکسټ حلم لکه په دې کې به زه ولیکم یو ټکسټ مو واخیستو ټیک شوه په دې بل کې به زه یو ایمیج واخلم او ایسیټس کې به په ایمیجز کې زه دا ایمیج ورپکې واخلم ټیک شوه په دې بل کې به آیټم 3 واخیستو او په دې کې به زه هم څه ټکسټ ولیکم زه که دې زه دلته وګورم نو فلیکس آیټم یې څلور جوړ کړو خو مسله یې دا وکړه چې کم یو ته څونه ځای ریکوایر و هغه یې ونیو دا ایمیج دونه سټرچ شو دا یې دونه وړوکی کړو او دلته کې چې دي په دې یو کې څلور واڼو یو شانتي ځای نیولی زه یم چې دا دې څلور واڼه یو شان ځای ونیسي نو موږ پراپرټیز ویلو دا یو دی ګریډ ته به راشم ډسپلی فلیکس موډ په پراپرټي موږ ویلو او زه به فرض که دې له ورکم زه ویم چې دا ټول چې دي اول په دې فرنټ اینډ باندې وکړو چې لږ پوه شئ بیا به نور په شارټ هینډ یو پراپرټي ده په هغې باندې به په یو لاین پراپرټي باندې دا ټول برابر شي دونه صحیح دی دا شو ډسپلی فلیکس ټیک شوه په دې کې دننه اولنی کالم دا راغی
که په دې باندې فرض کړه دلته کې پراپرټي اپلای کوم او زم چې فلیکس ګرو او دا زه 1 کم ټیک شو مطلب دی به ګرو کوي یا فلیکس شرینک په دې زه 1 کم نو دې کې فرض کړه دې سیوا سپیس نیول دی به شرینک کیږي یا په دې دویم کم کالم چې دی ټیک شو په دې باندې زه پراپرټي اپلای کوم فلیکس ګرو آی تھنک چې اوس په کار ونه کی ځکه چې دا ایمیج دی ما ویت نه دی ورکړی نو که زه دې له ویت ورکم زم چې فلیکس بیسز او زه ولیکم فرض کا 200 پکسلز ایمیج بیا هم بهر وته ایمیج ځکه بهر وته چې ایمیج ویت په زه 100% کم بیا به داسې شي ویت 100% شو اوس دې ته ګوره دې له ما فلیکس بیسز مولا سور کو 200 پکسلز دې ما ورکو ویت نو دې 200 پکسلز دې سپیس ونو فلیکس شرینک وګورم چې په دې باندې فلیکس ګرو کار کوي نه فلیکس ګرو په دې کار نه کوي ټیک بیا دا یو چې دی دا نه دا آیټم 3 سره آیټم 3 به راواخلو او د دې فرض کوم چې فلیکس بیسز دله زور کم 400 پکسلز وید ټیک شو او زم چې فلیکس شرینک 0 نو دی بوس نه شرینک کیږي 0 مطلب دا کده هر څو زیاده به نه شرینک کیږي او په ډیفالت دا یو 1 مطلب دا وس شرینک کیږي نو که زه دې له 0 ورکم کنه نو دی 400 پکسلز یې نیولې که کانټنټ د 400 پکسلز نه کم وي خو دې باغ خپل ځای نسی دی بل چاته دا 400 پکسلز نه پریږي او بای ډیفالت چې فلیکس شرینک ونی مطلب چې لکه فرض کړه زه د سره سی وای ټیک شو نو دې خپل ځای پری دا نور الیمنټس په دې کې ایڈجسټ کی ټیک شو که زه اوس د دې دلته کې ویت وګورم نو 198.531 د پکسلز او که زه دې باندې فلیکس شرینک ان کم فلیکس شرینک او دا اوس 0 کوم زم چې نه دې به شرینک کیږي نه دې خپل ځای بل چاته نه پریږي نو اوس 400 پکسلز دې پوره ځای نیولې ټیک شو اوس دا طریقه چې دا کزه یو آیټم ته جدا جدا اپلای کوم زم چې دې دونه ځای ونیسي دا بل کوټی ګرانه خو طریقه به څنګه انسپیکټ ولاړ شم دا کالمونه 4 شو د دې ویت په ځکم 25% ټیک شو او دې ته زم چې فلیکس ګرو چې دا 0 چې دې به خپل 25% نه سیوا کیږي او فلیکس شرینک چې دا به هم ځکم 0 مطلب دی به دقیقه نه کمیږي نه او د ویت په ځای باندې کزه دې ته فلیکس بیسز ولیکم کنه بیسز 25% نو دې به دقیقه ویت ورکړي ټیک شو نو دې 25% ویت راغی بیا ورپسې دا ایمیج چې دی اول وځه دا ایمیج ویت دغه کم ویت 100% ها ورپسې دا یو دی زم چې دې هم سلورمه یې سونی سونو دې ته به زم چې فلیکس بیسز 25% او فلیکس ګرو 0 د خپل دغه نه بدن سیوا کیږي او فلیکس شرینک هم 0 د خپل ویت نه به کمیږي هونه او بیا که زه شان سیم دا پراپرټیز چې ما په دې کوم اپلای کړو دا زه په دې باندې هم اپلای کوم او دا زه په دې باندې هم اپلای کوم ټیک نو که زه اوس دې ته وګورم نو څلورو واڼو یو شانتي ځای ونیو خو په دې کې مسله دا وه چې یو ته مې جدا اپلای کول او کوډینګ لږ سیوا و د دې اسانه طریقه چې ده سمپل طریقه دا ډسپلی فلیکس څه دی چې په دې کې زه پراپرټي اپلای کوم فلیکس او اولنۍ زه دې ته ولیکم دا چې کوم لیکلي دا درته زه واخلم اولنۍ سوري په دې کالمز کې په دې کې چې کوم کالمز دي سوري په دې کې کالم 1 of 4 ټولو کې دغه یو کلاس دی ټیک شو اپلای شي کالم 1 of 4 سیم کلاس دی په ټولو کې او که زه اوس دې ته ولیکم چې فلیکس یو پیر پیز ولیکم فلیکس او په دلته کې اولنۍ پراپرټي چې زه دې ته اپلای کوم 1 0 نو دا د چې دی 1 یا 0 دی به شي د فلیکس ګرو لپاره دویم پراپرټي 1 یا 0 دی به شي د فلیکس شرینک لپاره او دریم پراپرټي به د دې فلیکس بیسز مطلب ویت که زه په دې لپاسه هاوروم کوم دی به ما دلته کې واخلي دا this specifies the component of flexible length the flex grow factor and the flex shrink factor and the flex basis factor syntax دا دی
فلیکس پراپرټي ما ولیکو اوله کې ورته زه فلیکس ګرو اپلای پراپرټي چې که فرض کړه دا کانټنټ سیوا نو د خپل ویت نه سیوا کېدی شي دا مې ورته ولیکو چې 0 مطلب دی به نه سیوا کېږي د خپل ویت نه بیا مې ورته ولیکو فلیکس شرینک کړه دا ویت دته ما دلته سیوا اپلای کړی او په دې کې کانټنټ کم نو د خپل سایز کمولی شي نو دته مې چې نه د کمولی هونه شي او بیا په فلیکس بیسس کې مې ورته ولیکل 25% د دې خبرې مطلب دا شو چې د دې کالم 1 او 4 سټریکټلی دغه چې دی ویت د هغې به 25% د سکرین څلورمه حصه نو که دی زه اوس ویزیټ کم نو هغه څلور دغه بالکل برابر راغلو اوس پکې یو پرابلم دا دی چې دا ایمیج بهر وتی او دا ایمیج ځکه بهر وتی دی چې دلته کې دا کوم ډیو چې دی په دې کې ما ایمیج لیکلی دی او ایمیج چې دی دی بای ډیفالټ چې څونه د دې ویت هغه هغه کېږي په دې کې ایمیج کې موږ سټایل اپلای کړو او ویت زه دې ته ولیکم چې 100% نو ایمیج به اوس بهر نه وځي ټیک شوه دې هغه څلور کالمز ونیول دا ایمیج پکې ایز ا ډیمو دپاره او دا به تیزه لرې کړم څلور کالمز تیار شو ټیک ته 1 2 3 4 دا نور کالمز چې دي دا به زه لرې کړم او په دې یو کالم کې به سیټینګ وکړم څه کانټنټ پکې لیکل دي هغه به ولیکم او بیا به په دې نورو کې ولیکو ټیک شوه اوس اولني کالم کې چې دی یو هیډینګ دی بیا پکې ټیکسټ دی او بیا پکې یو ایکس بټن ده نو په دې کې به زه ولیکم اول H2 کې زم پاپولر ریسیپیز او د دې کلاس په ځای اپلای کوم سیکشن هیډینګ ٹھیک شو سیکشن هیډینګ کلاس مې په اپلای کو بیا دویم سمال ټیګ دی دینه پس په زولې کوم چې سمال او په دې کې به هم کلاس اپلای کوم چې هیډینګ سب ټیکسټ او په دې کې به هم سولې کوم ټیک شو نو دقه راغی یا پسې دا سمال ټیګ راغی یا پسې یو بټن ده نو بټن به پسې په نیکسټ دغه کې وکړو زه بټن چې دا په نیکسټ ویډیو کې پسې بیا بټن وکړو